دا ورور وی چی دا علماو نمان دا خبر اوریدلی دا ویتان من اوریدلی دا چی کم سڑے استغفار دیر وی نو اللہ ورلا زامن ورکی بارانون اللہ را وری رزق و تا اللہ پراخه کی اوی زخوی دا دیر وقت نوی مویز نیشت زخوی استغفار بانی میجه بستلی چو قصه نیشت نر اللہ زامن را کی او نه بارون را وری او نه رزق پراخه کی الجواب دا خبر بلکو سید هود علیہ السلام قبل قوم تسویلو ویا قوم استغفرو ربکم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزيدكم قوة إلى قوتكم يقوم استغفار دير واي الله بدأ من باران روري هذا خبر سيد يسوك استغفار دير واي باران روري الله ولا بچي ورك دارس نوح عليه السلام سويلو فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا تسو استغفار دير واي الله بصدركي يرسل السماء عليكم مدرارا دير باران هنا بالله روري ويمددكم بأموال وبنين الله بدل دير مالون دركي وزامن بدركي ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا الله بخيست خيست بابون دركي خيست خيست ولي بدركي چيني بدركي درشان الله برزك دا ويري ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا كچرت دي كيلو ولو إيمان رولي سي إيمان أو دا الله نويري دي لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض الله ويدا اسمان نبب بركتنا رورو نزمكي نبولم بركتنا رواس خدا رو روي ما سوى دي دو وسلا سابت وقد سنة دي دي ولي جواب يو دا الله بخبرك شكشتي نشتي نسنگ چا اللہ ویری دیس کو کی یہ کہنا استغفار دیر وائے باران امرا وری بچیم اللہ ورکے معلوم اللہ دیر ورکے خیستز مکم ورکے فصلوں برابری در طول خبر یقینی دے کی شک نیشتی او چی ونشوا نبی اسو خبر دی یوا کی دیشی دارور دا کم چی ہوئی چیز استغفار دیر وائے دے استغفار وی ازلے غافلی کی دیشی کنی فکر دی لیکن استغفار چی سو کوئی دا بدو قسم یو استغفر الله استغفر الله استغفر الله ایسی بس عدد دی جوڑ کلے نا پوہ دے چا استغفر الله ستو نا اللہ تا توجوش دی دا استغفار نا قبلی گی نا کی دیشی چی دی رور جلسی دا استغفار پو وقت کی غافلے دویم یو سڑے دا استغفار وی او پا گناونو کی اخت دے پا قسم قسم گناونو کی آگا طرف تے توجو نشت و داگی در رسول اللہ کا سلام ورکے دیسم کی دیش کی دیش گنی چی گیرے تسم کی دیشی چی اللہ چی دل دا بچے نور کی یا مال ولی نور کی پا دیکی دا مسلحہ دی دیکھوی واری خو خیر پا دیکی دی چی دیتا بچے ملاو نش دیتا مال ملاو نش خو دیکھو دا خپل خیر ننے حبر کنے